ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د مایکروسافټ ایکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس د 14مې ورځې درس اوله برخه ته راغلاست. نن بیا هم د دې درس په تعقیب په اف لاجیکل فنکشن باندې کار کوو. د نن په مثال کې غواړم تاسو سره په دې باندې کار وکم کچېری تاسو په حیث د مدیر د یو تعلیمي مرکز یا د یو مکتب یو ځای کې کار کوئ او تاسو داسې یو منظم غونډه ټیبل جوړ کړئ د شاګردانو د ثبت نام یا داخلي په خاطر باندې او غواړئ چې تاسو کله چې د شاګرد مکمل معلومات ولیکئ دغه نه وروسته کله چې تاسو دغه شاګرد مربوطه پروګرام چې دی پکې ثبت نام کوي دغه ولیکئ دغه فیس اتوماتیکلی تاسو ته ظاهر شي او یا داسې یو ټیبل جوړوئ که سبا تاسو ناستې بل څوک راځي د یو پروګرام نوم لیکي هغه ته فیس خپله معلوم شي چې د دې پروګرام فیس څو دی. نو نن په دې باندې تاسو ته زه کار کوم. دلته ما بره لیکلی کویک بوکس پروفیشنل ټریننګ سنټر سټوډنټ اډمیشن ټیبل یا اډمیشن فارم فرق نه کوي دلته چې تاسو لیکي او دغه نه لاندې مې یو ټیبل جوړ کړی لیکلی مې دی چې سټوډنټ آی ډي اډمیشن ډیټ تاریخ د ثبت نام ټایمینګ وخت پروګرام د پروګرام نوم فیس دغه مربوطه فیس او چې څومره راکړي فیس مونږ ته یې پر راکړي او څومره باقي پاتې اګس. نو د مثال په تور مونږ سره یو شاګرد دی سټوډنټ آی ډي 01 مې ورته ولیکي دا د دې شاګرد آی ډي ده او تاریخ د ثبت نام د دې شاګرد چې دی دې موږ سره ثبت نام وکړو د 10مې میاشتې په 25 تاریخ 2020 باندې دا د ثبت نام تاریخ دی. صحیح شوه. دغه نه وروسته دا کس چې دی د سحر په تقریبا په 9 بجو باندې دا موږ سره داخله کړی او درس ته راځي. کوم پروګرام دا کس موږ سره وایي نو کله چې زه دغه پروګرام نوم ولیکم مثلا ما ولیکه ام اس اکسس کله چې زه دا لیکم غواړم چې اتوماتیکلی دغه فیس دلته موږ ته څه شي ظاهر شي یا معلوم شي راښکاره شي. نو دې دپاره زه څه کوم راځم په هغه ځای کې چې زه غواړم نتیجه معلومه شي مثلا د فیس کالم کې غواړم څه دلته د دې هر پروګرام فیس ما دلته معلوم شي دلته راځم لیکم مساوي اف او دا کار د اف لاجیکل فنکشن په واسطه باندې زه ترسره کوم. خو په دې مثال کې زه مخکې مثالونو کې ما که تاسو پام کړی یو کنډیشن استعمالوله مثلا ما لیکله که چیرې دا نمرې د 15 نه پورته اوسي یا مساوي د 15 سره اوسي دلته ما ته پاس وښیه او که نه فیل راته وښیه. نو دې مثال کې زه څه کوم د یو نه زیات شرطونه یا کنډیشن دلته لګوم. زه لیکم که چیرې اف که چیرې دغه پروګرام لاندې دغه ځای دغه ادرس یا دغه خانه یا دغه حجره یا سل کې چا ولیکم مساوي شو د څه سره مساوي شو د ډي آی ټي سره نو کاما ته ما ته ولیکه چې د ډي آی ټي فیس 100 روپۍ دی زه ورته د ډي آی ټي فیس 2000 افغانۍ دی. ګوره دا مې ورته شرط ولګو که چیرې په دغه خانه کې چا ولیکه ډي آی ټي دا ګوره دا کنډیشن شو دغه نه وروسته اف ټرو که چیرې چا ډي آی ټي ولیکه ما ته 2000 روپۍ وباسه. فالس ویلیو اوس نه لیکو په همدې شکل باندې نور اف کنډیشن یې لګو او فالس ویلیو په اخر کې زه لیکم استعمالوم. نو مطلب دا چې تاسو کولی شئ چې په یو فنکشن کې کله چې تاسو په یو اف لاجیکل فنکشن کې زیات اف کنډیشن استعمالوئ نو تاسو کولی شئ دغه فالس ویلیو په اخر کې ذکر کړئ مشکل نشته دی. نو ما ولیکه چې که چیرې په دغه خانه کې چا ولیکه ډي آی ټي ته ما ته 2000 روپۍ راوړه یعنې په دې فیس کالم کې ما ته راوړه 2000 د دې فیس 2000 دی. په همدې شکل باندې کاما د ویلیو اف فالس په ځای باندې بل اف کنډیشن لګوم لیکم مساوي اف که چیرې بیا چې شي که چیرې بیا دلته د ډي آی ټي په ځای باندې چا ولیکه سی آی ټي نو ته ما ته راوړه چې وروره د فیس 1000 افغانۍ دی. دلته وګورئ تاسو موږ چې نمبر لیکلی او نمبر په فنکشن یا فارموله کې په کوټیشن کې نه نیول کېږي. که تاسو پام کړئ مخکې اف فنکشنو کې مثالونو کې چې ما تاسو ته کار وکړو په هغه کې ما ټکس لیکله ویلیو اف ټرو ما هغه ویلیو چې ما غوښتله چې ما ته مایکروسافټ ایکسل وښیي هغه ټکس نو ځکه مې کوټیشن کې نیوله دا چې نمبر دی نو نیا ضرورت نشته چې دا په کوټیشن کې ونیسم. یعنې په دې معنی که چیرې تاسو غواړئ نتیجه د مثلا که چیرې دا شرط ثابت شو نتیجه تاسو چې غواړئ تاسو ته مایکروسافټ ایکسل وښیي که هغه نمبري ضرورت تاسو نه لرئ چې په هغه تاسو په کوټیشن کې ونیسئ ډبل کوټس یا کوټیشن کې ونیسئ او که چیرې ټکس تاسو مجبور یاست هغه په ډبل کوټس یا کوټیشن کې ونیسئ ځکه چې هغه په کوټیشن کې ونیو نو بیا هغه فارموله یا فنکشن غلطه ده. نو که چیرې دلته چا سی آی ټي ولیکه ورته ما ته 1000 راوړه په همدې شکل لیکم اف که چیرې چا دې ځای کې ولیکه چې شي
ایم اس ورډ که چا ولیکه نو ته ماته راوړه چې د ایم اس ورډ 1.5 افغانۍ فیس دی. کچیرې په همدې شکل زه ورته دلته چا ولیکه ایم اس پاور پوینټ نو ته ماته څه وکړه ورته 1000 افغانۍ راوړه ځکه د ایم اس پاور پوینټ چې دی 1000 فیس دی. کاما اف کچیرې بیا دلته چا ولیکه چې شی ولیکه ایم اس اکسس چا ولیکه نو ته ماته راوړه چې د اکسس پروګرام فیس 3000 افغانۍ دی. او په همدې شکل باندې تاسو کولی شئ تر 255 پورې کنډیشنې تاسو په یو اف لاجیکل فنکشن کې ولګوئ یا استعمال کړئ. نو یعنی په یو اف کې مونږ تر 255 پورې کنډیشن لګولی شو. نو تاسو وګورئ ما څو کنډیشن دلته ولګول 1 2 3 صحیح شوه دایم 4 او په همدې شکل دی 15. نو دا چې ما 15 کنډیشنه لګولې دي یعنی 15 قوس مې خلاص کړي دي. دلته ګور یو قوس دا شو یو قوس دا شو یو قوس دا شو یو قوس دا شو یو دا شو. او هر یو فنکشن کې چې کله تاسو مثلا یو فنکشن استعمالوي هغه دوه قوس لري یو اوپننګ او بل کلوزنګ. نو دا چې هر یو د دې اوپننګ لري کلوزنګ نه لري کلوزنګ زه په اخر کې لیکم یو کلوز قوس بند صحیح شو بل قوس بند بل قوس بند بل قوس بند او بل قوس بند. 15 قوس مې خلاص کړي 15 اف لاجیکل فنکشن مې کنډیشن مې په اف لاجیکل فنکشن کې استعمال کړي نو 15 باندې قوسونه بیرته د سکړه کلوز کو. خو یو شی بل ما نه پاتې شو. ګوره کچیرې زه دا انټر کلیک کړم تاسو وګورئ دا چې دلته ما ولیکه ام اس اکسس ډایرکټ ما ته فیس راوښوده چې د اکسس فیس و د ما 10000 لیکل د 10000 راغلی زه څه کوم دلته یو صفر کوم نه 3000 دا 10000 نه دی. نو تاسو وګورئ 3000 شو. کچیرې زه د دې په ځای باندې ولیکم ام اس ورډ نو ماته وایي چې د ام اس ورډ فیس څو دی 1000 افغانۍ 1.5 افغانۍ. کچیرې ولیکم ډي آی ټي ماته وایي د فیس 2000 دی. کچیرې سی آی ټي ولیکم ماته وایي د فیس 1000 افغانۍ دی. خو کچیرې زه یو پروګرام ونیل یو کس مثلا هیچا ثبت نام نه دی کړی څوک نه دی راغلی مثال په طور دلته ما هېڅ پروګرام نوم ونه لیکه دلته ماته فالس راوړي. نو کچیرې تاسو غواړئ چې د فالس را نشي نو دې باندې به ډبل کلیک وکړئ. چې کله ډبل کلیک وکړو د دغه اخري کنډیشن چې دا دی د ده نه وروسته به تاسو څه وکئ کاما به ولګوئ. کاما هم چې ولګو یعنې په دې معنا کچیرې دا شرط هم ما ونه لګو کچیرې دا شرط هم ثابت نه شو دا شرط هم ثابت نه شو یو هم ثابت نه شو ما ته چې شی راوړه صفر راوړه. ګورئ ویلیو اف فالس ما چې تاسو ته ویلې چې دلته صرف ویلیو اف ټرو لیکم ورته نتیجه کچیرې دغه کنډیشن ثابت شو صدق وکړو دا نمبر راته وکړه. کچیرې صدق یې ونه کړو هغه کنډیشن زه په اخر کې لګوم چې د ټول دپاره یو شی غواړم. نو کله چې زه انټر کلیک کړم نو کچیرې ما د پروګرام نوم ونه لیکه فیس ما ته صفر راځي. زه دلته راځم لیکم چې ما سره په اول نمبر باندې یو شاګرد راغی د 10مې میاشتې په 10 تاریخ 2020 کال باندې تقریبا د سحر په 10 بجو باندې د موږ سره چې وکړو داخله وکړه کوم پروګرام کې داخله وکړه ډي آی ټي کې داخله وکړه نو ډایرکټ ماته فیس راوړي. کچیرې زه د پروګرام نوم ونه لیکم فیس نه راوړي صفر راوړي ماته. مخکې که تاسو پام کړئ فالس راوړله نو هغه ویلیو اف ټرو ویلیو چې ما کچیرې ویلیو اف فالس کچیرې کنډیشن زمونږه یعنی یو کنډیشن زمونږه ثابت نشي نو بیا چې شی ورته راوړم ما ورته ویلې کچیرې یو کنډیشن هم زما ثابت نشو ماته صفر راوړه. نو دا دغه صفر د استعمال هغه خوبي ده چې مثلا کچیرې مونږ د ویلیو اف فالس لپاره ویلیو ورنکو نو بیا دلته مونږ ته فالس راځي. نو دا چې ما ورته ولیکه چې کچیرې کنډیشن ټول یو کنډیشن هم ثابت نشو نو ماته صفر راوړه زموږ سیستم څه شو منظم شو. نو دا زه لیکم چې دا کس ما سره ډي آی ټي وایي ډایرکټ ما ته فیس ښیي. ښه د کس 100 روپۍ مونږ ته راکړې مثلا د ثبت نام په وخت کې 1.5 روپۍ راکړې مونږ ته 100 روپۍ په دو باندې بیلنس پاتې شوي دي لیکم مساوي د دې اصلي فیس نه واخله ورته منفي کا څه پیډ اماونټ دا پیډ اماونټ چې څومره مونږ ته راکړي دي د اصلي فیس نه دا منفي کوو باقیداري مونږ ته ښیي چې په دې کس باندې 100 روپۍ پاتې دي 1500 افغانۍ پاتې دي. که چیرې ستاسو په یاد دا مونږ په پلس اپریشن کې دې باندې خبرې کړې سبټرک اپریشن کې د تفریق په عملیه کې مونږ په دې باندې کار کړو. نو په همدې شکل که چیرې زه یو بل پروګرام لیکم دا فیس په څه کوم دا بلاندې داسې کش کوم چې دا فنکشن یا فارموله لاندې هم څه شي امپلیمنټ یا تطبیق شي. په دویم نمبر باندې ما سره یو بل کس راغی په همدغه تاریخ باندې او په همدغه پروګرام کې په همدغه ټایم باندې ما سره راغی چې کله زه د پروګرام نوم لیکم ډایرکټ فیس راځي دلته ماته. زه ورته دا مونږ سره سی آی ټي وایي ډي آی ټي نه وایي وایي د 1000 روپۍ فیس دی د مکمل مونږ ته 100 روپۍ راکړې 1000 روپۍ راکړې باقي 100 روپۍ شو د باقي ماته وایي صفر دې باندې زموږ هېڅ پیسې نه دي پاتې. نو دا د تاسو وکتو چې زموږ کار څومره اسانه کړه چې کله زه پروګرام لیکم فیس یې خپله راځي او څومره فیس چې مونږ ته راکړی هغه چې ولیکم بیلنس یې اټومیټیکلي مونږ ته معلومیږي. دا یو مثال و. بله خبره دا ده که چیرې په بل مثال کې
چې هغه هم د اف لاجیکل فنکشن مربوط کیږي. زه غواړم تاسو سره په دې باندې کار وکړم چې څنګه کولی شي تاسو د شاګردانو ګریډ یا نتیجه معلومه کړئ، ریزلټ ګریډ معلوم کړئ چې کوم یو نمبر دی، کوم یو دوم نمبر دی، کوم دریم نمبر دی. د دې لپاره ما یو ټیبل جوړ کړی، سټوډنټ آی ډي، سټوډنټ نیم، پروګرام، مارکس او ریزلټ. شاګرد آی ډي، شاګرد نوم او کوم پروګرام کې چې د مثلا درس ویلی دی، څو نمرې اخیستي دي او نتیجه یې څه شی ده. د نتیجې لپاره که تاسو پام کړئ ما دلته یو شرط لګولی دی، هغه زه غواړم نتیجه ماته په دې شرط د دې شرط په اساس باندې وښیي. زه وایم چې کوم کسان نمرې 90 یا د 90 نه پورته اوسي هغه ته دې ماته نتیجه وښیي A پلس. کوم کسان چې نمرې 80 اوسي یا د 80 نه پورته اوسي هغه ته دې ماته نتیجه وښیي، دغه نتیجه دې ماته وښیي B پلس. او کم کسان چې نمرې 80 اوسي یا د 80 نه پورته اوسي دغه نتیجه دې ماته وښیي C پلس. او کم کسان چې 50 نمرې وړي یا د 50 نه پورته وړي دغه نتیجه دې ماته پاس وښیي. او دغه نه ټیټ کسان چې کم نمرې کم کسان چې 50 نه کم نمرې وړي هغه دې ماته ناکام وښیي. نو زه څه کوم، دغه په اساس باندې دغه مارک په اساس باندې دلته کنډیشن لګوم چې نتیجه ماته دغه شی وښیي. نو زه راغلم دلته ما سره یو شاګرد دی، دغه نمبر 1 دی، د دې بل 2 دی، د دې بل 3 دی، درې شاګردان دي. د دې نوم اسلام دی، د دې نوم خان دی، د دې نوم جان دی. دا ټول مثلا دوی ټول په ډي آی ټي کې ثبت نام کړی دی. مثال په تور باندې دی یو وړي دي 90 نمرې، دی بل وړي 80 نمرې، دی بل 80 نمرې وړي دي. یو بل قسم زه لیکم ته 50 نمرې وړي دي. دا څلورم نمبر دی، اسد نوم دی او دا هم ډي آی ټي کې موږ سره ثبت نام کړی. بل چې دی 49 نمرې وړي دي، د هم په ډي آی ټي کې ثبت نام کړی او د نوم چې دی اجمل دی او نمبر یې څو دی 15 دی. غواړم د دې هغه ریزلټ نتیجه معلومه کړم. دا نتیجه هم زه د اف لاجیکل فنکشن په واسطه باندې پیدا کولی شم. څه کوم، راځم لیکم مساوي لیکم اف کچیرې. اوس څه کوم، کنډیشن لګوم، مګم کنډیشن د دغه په اساس باندې لګوم. کچیرې ورته یم دغه نمرې، دا نمرې څه اوسي، دلته ګوره ما کنډیشن لګولی دی. کچیرې دا نمرې لوی اوسي یا مساوي اوسي د 90 سره. ښه، کچیرې دا نمرې لوی یا مساوي د 90 سره وي، زه څه وکړم، ویلیو اف ټرو کاما چې د ولیکله کچیرې دا ثابت شو نو ماته راوړه دلته ماته ولیکه په دې ریزلټ کې A پلس. دا کس ګریډ چې دی A پلس دی. چون تاسو وګورئ دلته بیا ما ټیکس لیکلی دا A پلس خپله ټیکس دی، نو ځکه مې ډبل کوټس کې نیولی دی. مخکې که تاسو پام کړی و هلته نمبر و نو په ډبل کوټس کې ما ونه نیو. په همدې شکل یو شرط دا شو کاما، بل شرط لګوم ویلیو اف ټرو، دا وروسته په آخر کې زه حسابوم. اوس د دې لپاره چې نه لیکم، بیا بل اف کنډیشن لګوم. کچیرې اف کچیرې بیا دغه نمرې یعنی دا شرط ثابت نشو، یو بل شرط لګوم لوی یا مساوي وي د 80 نه، نو کاما څه چل وکړه، ما ته راوړه چې مثلا د دې کس نتیجه څه ده B مثبت. کاما په همدې شکل باندې اف کچیرې نه دا شرط ثابت شو نه دا شرط ثابت شو، دغه ځکه نمرې چې وي هغه لوی یا مساوي وي د 80 سره، یا مساوي اوسي یا لوی اوسي د 80 نه، نو کاما ماته څه راوړه 80 دپاره موږ هغه ریزلټ چې لیکلی دی C پلس هم لیکلی دی. نو په همدې شکل کاما بل شرط هم لګوم اف کچیرې دغه نمرې دا نمرې لوی یا مساوي اوسي د 100 څخه د 50 څخه، نو ماته بیا صرف راوړه چې دا کس چې شوی دی دا پاس شوی دی، یعنی ګریډ کې نه دی راغلی، نه A پلس دی نه B پلس دی نه C پلس دی، صرف دا پاس شوی دی. او که چیرې داسې نه و، ګورئ ویلیو اف فالس، دغه ویلیو اف فالس لکه پخوا مثال غوندې زه په آخر کې استعمالوم. د نورو کې مې صرف ویلیو اف ټرو نتیجه ولیکله، مګر ویلیو اف فالس دې په آخر کې استعمالوم. تم که چیرې نه دا شرط ثابت شو نه دا نه ثابت شو، یعنې یو نه دا نمرې واخیستلې نه دا نمرې واخیستلې نه دا یې واخیستلې او نه دا یې واخیستلې، نو معلومداره خبره چې هغه کس چې شی دی ناکامه دی. نو ته ماته راوړه چې دا کس ریپیټډ باید صنف د سر نه ویټ صنف تکرار کړي. څو شرط مالته لګولي، یو اف، 2 اف، 3 اف، 4 اف، نو زه څه کوم 4 دانې قوسه بندوم، 1 2 3 4 او دغه نه وروسته انټر باندې کلیک کوم. چې کله ما په انټر باندې کلیک کوم دا فنکشن غواړم لاندې تطبیق شي، نو داسې سلیکټ کوم تر دې پورې او کنټرول ډي باندې کلیک کوم. نو تاسو وګورئ ما ته وایي چې دغه کس نتیجه A پلس دی، د دې کس نتیجه چې دی B پلس ده او د دې کس نتیجه چې ده C پلس ده او دا کس چې دی صرف کامیابه شوی دی او دا کس چې دی ناکامه شوی، دا باید صنف ریپیټ کی. نو دا دوستانو د اف لاجیکل فنکشن بل مثال چې ما تاسو ته کار وکړو. او په اف لاجیکل فنکشن کې ډیر مثالونه دي، ان شاء الله سټپ بای سټپ به مخکې ځو او په نور مثالونو باندې تاسو ته زه کار کوم.